أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون آياتا ندل دلی هاغی کسانو لرا یزعمون چی گمانون کوي هغی یعنی بے بنیاد دعوه کوي هغی انهم آمنو چی بیشک دوی ایمان راوڑے دے بما پہاغس انزل الیکا چی نازل کرلے شوی دیتا تا اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم وما انزل من قبلک او پہاغ سبان دی چی نازل کرلے شوی دی مخکستان اے نبی علیہ السلام یریدون او غاڑی دوی ان یتحاکمو الى الطاغوت چووسی مسلیخ پلے حقی طاغوت تا شیطان تا مرادتنا سرکش انسان کعب ابن اشرف یہودی دے وقد امرو حالان کی حکم کڑلے شوے و دویتا ان یکفرو بیہی چی انکار دیو کی ددغی طاغوتنا ویرید الشیطان او غاڑی شیطان ان یضلهم چی گمراہ کی تاسو لرا ضلالا بعیدا پا گمراہی لری سرا جور گمراہی تمورتاو کی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا او ہر کلچ اویلیشی دویتا راشی تاسو الى ما حاغس تربتا انزل اللہ چی نازل کری دی اللہ تعالی وَإِلَى الرَّسُولِ او راشی تاسو رسول تربتا حضور صلی اللہ علیہ وسلم تربتا رأیت المنافقین نتبئین منافقان لرا یسدون عنک سدودا چی دوی با اعراض کوي مخ با اڑوستان اے نبی علیہ السلام پا مخ اڑولو سرا فکیف اذا اصابتهم مصیبت پس سحال بوی بہاغ وقت کے چکل ورسی گی دویت مصیبت بما قدمت ایدیہم بسبب دہاغی چلی گلی دی مخ کے اغلا سند دوی ثم جاؤوک یحلفون باللہ بیا برازی دوی تا تا اے نبی علیہ السلام او قسمون بخوری پنم دا اللہ ان اردنا چنو اراد زمنگا الا احسانا و توفیقا مگر دنیکی او د موافقت را وستلو د جوڑ را وستلو د صلحی اولئک الذین داہاغ کسان دی یعلم اللہ ما فی قلوبہم چی پیجنی اللہ تعالی ہاغس چی دی پزڑنو ددوی کے فاعرض عنہم پس اعراض وکد دوین اے نبی علیہ السلام وعظہم او نصیحت کود دویتا وقل لهم فی انفسهم او وینا کود دویتا ببارد نفسن دوی کے قولا بلیغا وینا اثرناکا وما ارسلنا من رسول او منگ ندے لے گلے حیث یو رسول لرا الا مگر دید پارم لے گلے لیطواع باذن اللہ چد حغت تابداری وکڑلیشی پا حکم دا اللہ ولو انہم اذ ظلموا انفسهم او کچرتا بیشک دوی بہاغ وقت کی چھ ظلمو کو دوی پزانو نخپلو جاؤوکا راغلے وے دوی تاتا فاستغفر اللہ او بخنے غختلے وے دا اللہ نا واستغفر لهم الرسول او بخن غختلے وے دا دوی دا پار رسول دا اللہ لوجد اللہ تواب الرحیم دوی بخام خواب مندلے اللہ لرا توبہ قبل ان کے او رحم کو ان کے
فلا وربک هیڅ حاجت نشت قسم تا خو بیا هم قسم خرمزو ربک پنوم در ربستا اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم لا یؤمنون دوی هرگز مومنان نشی کېدلے حتی یحکموک فیما شجر بینهم آن تر دے چی پیسلہ کونکے وگرزوی تا لرا منصف او حکم وگرزوی تا لرا فیما پہاغ مسلو کے شجر بینهم چی واقع کی پمینز دوی کے ثم لا یجدو فی انفسهم حرجا او بیا محسوس نکی دوی پزڑو نخبلو کے سقسمت تنگئی لرا یا خبگان لرا مما دهاغ پیسلی دوجی قضعیتا چتا ورلوکڑا ویسلمو تسلیما او امنی دوی پاغ منلو د خوشالی سرا ولو انا کتبنا علیہم او کچرتا منگ پرسکڑے وے پا دوی باندے ان قتلوا انفسکم چی قتل کئی زانو نخبلو لرا او اخرجو من دیارکم او وزیتا صدکورو نخبلونا ما فعلوه الا قلیل منهم نبو کڑے دوی دیکار لرا الا قلیل منهم مگر لگو د دوی ننا یعنی لگو بیا هم دغا حکم هم د اللہ منلیو ولو انهم فعلوا ما او کچرتا دوی کڑے وے هاغی کار لرا یوعظون به چی دوی تا نصیحت ورکولے کیگی پا هاغی لکان خیر لهم نداب دیر ورود دوی دپارا و اشد تثبیتا او داب دیر مضبوط انکے و هاغی ایمان لرا وَإِذَا لَآتَيْنَاهُمْ مِن لَّدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا او په دغه وخت کې به خامخا ورکړیو موږ دوی ته د خپل طرفنا اجرا عظیما بدلې لوی لرا ولهدیناهم صراطا مستقیما او موږ به هدایت کړو دوی ته د نیغې لارې ومن يطع الله والرسول او هاغ سوک چه تابداریو کی دا اللہ او دا رسول دا هغو فاولئک مع الذین انعم الله علیہم پس دا کسان بوی دا هاغ خلق سرا انعم الله علیہم چه انعام کرے دے اللہ تعالی پا حغیوان دے من النبیین والصدیقین دی دغه کسان د پیغمبرانو نا او دغه صدیقینو د رښتونی خلقنا والشهداء والصالحین او دی د شهیدانو نا او د نیکانو صالحانو نا وحسن اولئک رفیقا او دیر خدی دا خلق رفیقا پا اعتبار د ملګرتیا سرا ذالک الفضل من اللہ دا ملګرتیا فضل دا اللہ دے فضل دے دا جانب دا اللہ نا وکفا باللہ علیما او کافی دے اللہ تعالی پا اعتبار دا علم سرا